السلام عليكم ګران پرتو ملګرو مې درم تاسو ټول بخیر او جوړ یاستې ګران ملګرو. ما چې کله د یوټیوب کورس شروع کوو نو ما ویل مال یو مخ ډیر خلک به دا کورس شروع کی او ډیر خلک به کورس مثال را سره شروع کی او شکر یو مخ ډیرو خلکو شروع کړه. ما څومره سوچ نیولې او تر هغه زیاتو خلکو کورس شروع کو او ډیر خلک ویډیو ګوري او ویډیو شیر کوي نورو ملګرو ته، نورو پښتنو ته، هغه پښتنو ته چې په هر ملک کې، هر جی کې، په دنیا کې، په هر جی کې وي، نو هر جی ته د ما کورس کومه ویډیو ته هغه رسېدلې ده او له ډېرو غټو غټو جویو چې لر لر جویو چې ماته میسیجونه راځي موږ تا ویډیو ګورو او یوټیوب کورس موږ شروع کړو. نو نن د یوټیوب د کورس دریمه ویډیو درخایم چې ما څرنګه تاسو ویډیو ورس دا کورس په تقریبا 28-29 ویډیو پورې رسوي ځان او دغه په تاسو ته د یوټیوب ټول شان درخایم. خو نن سه د یوټیوب چې درخایم ما په اول ویډیو کې درخوړی ورس څرنګه به موږ د خپل یوټیوب نوم یو دو چې به نوم یو دو او بارک یوټیوب جوړو، هغه به تاسو خپل خوښه سپاش بارک تاسو یوټیوب جوړوي تاسو جوړولای شئ. او دومره ویډیو کې ما درخواله او تاسو سره د یوټیوب چینل جوړول اسي د جوړیدا طریقې مې درخواله و. او نن چې کوم دا نن د یوټیوب دریمه ویډیو ده، په دریمه ویډیو کې تاسو دا درخایم چې څنګه موږ د یوټیوب چینل ویریفای کو. هغه چینل کوم چې ویریفای نه وي هغه بے پای دی دی، هغه مثال په راتلونکي وخت کې د ډېر مشکلات جوړول اسي. نو موږ ته دغه ضروری دغه کار دی چې موږ اوس دسته دا ویډیو چینل چې کوم دا هغه ویریفای کو او خپل چینل سم کو. نو تاسو ګورئ ټیکنیکل افضل یوټیوب چینل زیم افضل خان راځي شروع کو. کوم ویډیو خيزي ویډیو لایک کړئ او لنور ملګرو سره خامخا شیر کړئ. دغه ویډیو به کوم سي د کورس دی ولې دا ویډیو سي خلک وته تاسو شیر کړئ نور خلک هم دا کورسونه وکي. تاسو ګورئ ټیکنیکل افضل یوټیوب چینل د یوټیوب یو کورس دریمه ویډیو راځي شروع. نو ګران ملګرو په دغه ویډیو کې دغه درخایم چې د یوټیوب دغه دریمه ویډیو ده د یوټیوب د کورس. او په دغه ویډیو کې دغه درخایم چې تاسو سره خپل چینل ویریفای کولای شئ. په هغه بل ویډیو کې ما تاسو ته د چینل د جوړولو طریقه درخواله او چینل مې ان شاء الله تاسو جوړ کړی وي. نو په دغه ویډیو کې د ویریفای کېدل طریقه درخایم. د هغه لپاره بدلته تاسو یو اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ زما په خیال باندې سینمیزي انډکس براوزر صحیح ده. دغه خامخا ډاونلوډ کول دغه لپاره زبردست کار کې. په دغه اپلیکیشن کې موږ خپل دا کوم یوټیوب سره دغه د کمپیوټر پر کم استعمالولای شو، یعنی غټ سکرین استعمالولای شو داس نه لکه په موبایل کې. دغه بعد دلته ما د نظر محمد په نامو باندې یو چینل جوړ کړی وو چې سرنګه موږ هغه ته ویریفای کولای شو. د هغه پر بعد دغه موږ کلیک کو کریټر سټوډیو باندې. په کریټر سټوډیو سی کلیک کینو دلته به موږ د چینل هر شی راوړوي، هغه شان سی د موږ د کتلو لپاره ضروری دی سید دا سی راوړوي. د هغه باب بدلته تاسو ویني لیکلی بوي چینل، په چینل باندې به کلیک کیا. په چینل سه کله کلیک کیا نو دلته به تاسو ته راوړي د لیکلي دی ویریفای. ویریفای به دلته تاسو ته په دغه طریقه باندې راوړوي او په ویریفای به خالص کلیک کیا. بس کله مو په ویریفای کلیک دا سیستم د رقم سیستم کې دا سی په نورو براوزرو کې نه سره، یعنی په کروم کې، په ګوګل کې، په انټرنیټ براوزر کې، په اوپرا کې، دا په انډکس براوزر کې ډیر په طریقه باندې ډیر په اسانۍ سره راځي صحیح ده. دا ویریفای کې دا لپاره به کنټری سلیکټ کړئ په کوم جکس تاسو اوسئ، په کوم ملک سیاست او د هغه بعد دلته لیکلي ټیکسټ می ویریفیکیشن کوډ او د هغه باب بدل تاسو خپل نمبر رو اچوي کوم نمبر تاسو استعمالوي صحیح ده. دلته خپل نمبر رو اچوي هغه نمبر چې کوم تاسو چستا نو د هغه باب سبمیت باندې کلیک کیا. دلته لیکلی دی دلته لیکلی دی has been associated with too many accounts, only two accounts can be verified for phone number. دا د لیکلي دی وای د تا په نمبر مخ کې دوا اکاونټونه جوړ شوی دي، ته خالي یو په یو نمبر باندې دوا اکاونټ ویریفای کولای شي نو دریم نشي کولای. نو زه دلته نور نمبر را چوم د ما د بل سیم نمبر دی، زه به هغه دلته را کاپی کوم. ما چې چیرې وو دلته ما چې هغه نمبر یې خې دی زه به هغه نمبر را کاپی کوم صحیح ده. دا ما کاپی کړل او دلته به دلته به فیس کوم صحیح ده. دلته سم فیس کو سبمیت باندې به کلیک کما او تاسو به ګوري په یو منټ کې ماته په یو سکند کې ماته یو میسج راسي دغه د 32 321 7077 321
3217077 زما په خیال دغه 3217077 دا کنفرمیشن کوډ ما ته راغی او زه په سبمیټ باندې کلیک کوم او د ما یوټیوب اکاونټ کوم دا هغه به ویریفای سي. دلته کلیک کوم کنګریجولیشنز یوټیوب اکاونټ هاز بین ویریفایډ. نو د ما اکاونټ کوم دا هغه ویریفای سو. د دغه بعد به بس د ما کار د خالی ویډیو وی اچول او ویډیو وی سند کول. خو دلته بل یو شی راغی مونټایزیشن. د ټولو ضروری شی مونټایزیشن ده او دغه ته به موږ سبا تاسو ته دروښامه سه په مونټایزیشن کې څرنګه موږ ایډسنس اکاونټ جوړولای سو. او ایډسنس اکاونټ د یوټیوب لپاره ډیر ضروری ده. که تاسو غواړئ سل روپۍ وګټئ نو ایډسنس اکاونټ به تاسو خامخا جوړوئ. نو ګرانو ملګرو امید لرم چې په ویډیو به مې سر خلاص شوی وي او په پوسوی به چې څرنګه ویریفای کیږي اور به دلته خپل آی ډی ته ولاړ سئ. د هغه بعد به چینل ته ولاړ سئ. دا چینل لیکلی ده تاسو بې وینئ یا بس چینل ته کلیک کړل بیا به دلته لیکلی ویریفای. په ویریفای سے کلیک کې نمبر به واچوي. یو جای نمبر به دغه جای نمبر به واچوي کوم سي د په کوم جکس ته وسه صحیح ده. د هغه بعد به بل هغه نمبر چې په کوم ته مخ کې اکاونټ نوی جوړ کړی هغه نمبر به ورچوي په کوم ستا مخ کې اکاونټ نوی جوړ کړی. خو ته بیرته په یو نمبر دوه اکاونټ جوړولای سي دوه چینل جوړولای سي دوه چینل ویریفای کولای سي. نو ګرانو ملګرو کوم ویډیو خوښې ویډیو لایک کړئ او کوم چینل سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ. د نورو ویډیو لپاره اب دا ویډیو کوم دي دا د خپل ملګرو سره شیر کړئ. سیاغه ملګری مم د یوټیوب کورس وکړي. ډېر ډېر مننه. دا لا پامه.